نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم أو كما قال عليه السلام. محترم مسلمانانو، نن د ذوالحجې اتلسم تاریخ ته او په دې اتلسم تاریخ باندې په اسلامي تاریخ کې یو عظیمه واقعه راپېښه شوې ده، یو عظیمه سانحه راپېښه شوې وه چې هغه شهادت د حضرت عثمان غني رضی الله تعالی عنه. نو موږ سوچ وکړو چې خپلو مسلمانانو ټول سره به یو څو خبرې په شهادت د حضرت عثمان غني رضی الله عنه. لومړی به د هغه تعارف وکړو چې عثمان غني رضی الله تعالی عنه څوک. عثمان غني رضی الله تعالی عنه د جلیل القدر صحابو نه دی او د خلفای راشدون نه دی. دریم نمبر خلیفه راشدو، امیر المؤمنینو، د مسلمانانو مشرو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ګلورګانی حضرت رقیہ رضی الله عنها او حضرت ام کلثوم رضی الله عنها. دا دواړه بیبیانې چې وي دا د حضرت عثمان غني رضی الله عنه په نکاح کې وي. چې کله حضرت رقیہ رضی الله عنها وفات شوه، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خپل دویمې لور د حضرت ام کلثوم رضی الله تعالی عنها نکاح د حضرت عثمان غني رضی الله عنه سره وکړه. عثمان غني رضی الله تعالی عنه ته په دې وجه ذوالنورین وایي. د ذوالنورین مطلب د دوه نورونو والا، یعنی دوه لورګانې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د دې عظیم شخصیت په نکاح کې راغلي. نو عثمان غني رضی الله تعالی عنه ته اسلام کې ډېر لوی کردار حاصل دی، یو ډېر اهمیت حاصل دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په ټولو غزواتو کې شامل شوی دی، جنګېدلی دی، په بدر کې جنګېدلی دی او د هغې صحابو نه دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته د جنت زیري ورکړي. بل عثمان غني رضی الله تعالی عنه ته موقع په موقع نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیل بیل د جنت زیري ورکړي دي. ډېر خوش نصیبه انسان ده. دا خوش نصیبه انسان د مسلمانانو دریم خلیفه جوړ شو. چې کله د دریم خلیفه جوړ شو، حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې وفات کېدو، نو هغه څو نومونه تجویز کړل د خلیفه لپاره چې زه به وفات کېږم او دا یو څو نومونه پیش کړم چې دې کې ځان نه خلیفه جوړ کړي. نو هغې کې یو د عثمان رضی الله عنه نوم، بل د حضرت علي رضی الله عنه نوم، داسې یو څو صحابه نوم چې د هغوی نومونه. نو چې کله عمر رضی الله عنه شهید کړی شو، وفات شو، نو د هغه د وفات نه پس مسلمانانو خپله مشوره جوړه کړه، خپله کمیټي کېناسته. د کمیټۍ په مشورې سره حضرت عثمان غني رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو خلیفه شو. دغې محفل کې حضرت علي رضی الله عنه هم ناست و، هغه هم خوښ کړ چې دا به د مسلمانانو خلیفه او مشر. چې په دې طریقه ډېر خلک لګیا دي چې دا خلافت ته د حق نو نه لکه عثمان غني رضی الله عنه خو ځان په خپله جبرن نه دی خلیفه کړی، بلکې د ټولو صحابو او د حضرت علي رضی الله تعالی عنه د دوی په مشوره باندې خلیفه جوړ شوی. چې خلیفه جوړ شو، دوی تقریبا 12 کاله خلافت چلولی. لومړي 6 کاله چې دا ډېر ښکلي تېر شوي، ورپسې 6 کالو کې ورته ډېر مسایل را مخامخ شو. دا تاریخ په مختصر بیان کو اصلي کې ډېرې زیاتې خبرې دي، موږ سره ټایم لګي او خلکو سره دا اورېدو ټایم هم لګي، موږ به مختصر انداز کې بیان کړو. د یهودیانو یو مشر دا عبدالله ابن سبا، دا یهودي و، دی په مسلمانانو کې رادننه شوی و، د مسلمان په جامه کې شکل و صورت یې بدل کړی او په څه طریقې د مسلمانانو خلفا بدنامول، اسلام یې بدنامول، مسلمانان یې بدنامول. د خپل سازشونه شروع کړل. لومړی ناره د لا
خپل سازش کې او دته قوت ملاوي د روم دا روم هغه سپر پاور بلکو هغه بدل پیسې ورکولي سپورټ په ورکو د عبد الله بن سبا يهودي لمبه چا والا ویلکه د خلافت خو د علي رضی الله عنه حق او ناز د عثمان غنی رضی الله عنه دا خو نه انصافي شوی لمبه چا دا وه چې لمبه چا دا وه د مسلمانانو خبرو چې دا خلیفہ عثمان غنی رضی الله عنه خپل نه جوړ شوی بلکې د صحابو په مشوره او د حضرت علي رضی الله تعالی عنہ په خوا جوړ شوی هغه په دې خبره باندې ډیره توجه ورنکړه دته چې پته ولګېده چې زما دا خبره سمې نه خوري نو دوه مختلف سازشونه شروع د مسلمانانو بدنامولو د خلافت په بدنامولو خاص کر د عثمان غنی رضی الله عنه خلافت بدنامو د مختلف خلکو سره ملاقاتونه کول او مختلف سازشونه به جوړول سکیمونه به جوړول البته ته پړنې کېدو د روم د بادشاہ طرفه د سکیمونه جوړول شروع کړل د عثمان غنی رضی الله عنه خلاف او دا نه ناره دی والا چې عثمان غنی رضی الله عنه ظلم کوي په ظلم جبر سره حکومت چلای خلکو سره زیاتې کوي دا چغې شروع کړ په دې طریقه باندې مختلفې حربې شروع کړې چې کوم ځای ته عثمان غنی رضی الله عنه سو گورنر منتخب کولی غبي دغه باغی میاس کې هم روانې کو خلک په پیدل سفرونه به کول بلار ادا خو دي پوکل او درو او اختیار یې یو ځای کول زیات تر درو چې لکه زمانہ استاد مرګ لیندې دا څو کسانو سره د حضرت عائشہ رضی الله عنها رور محمد بن ابي بکر رضی الله عنه هغه حضرت عمر رضی الله عنه یو ځای ته گورنر منتخب کولیږي نو بلار دوی دا کارون کړو د پیسو زور ور سره د عثمان غنی رضی الله عنه په شان کې مهر جوړ کړو بلار دته د دې روانګي کې د بلار داسې ځای مو چې دا هغه اړه شو هغه اړه وی چینج کو او دا اړه د 500 قتل جوړ کو چې لکه تهل لړشه بچن لړشه ستاره مسو والی شي چې هغه اړه بدل کو او بلار هغه خپل نشتو کا تو رايك قدر قتل خوي مو عثمان غنی رضی الله عنه قتل ندی دغه ځای نه فساد شروع شو دی عبد الله بن سبا خپل سکیمونه چلول مختلف سازشونه جوړ کړل ځان سره ډېر خلک ګروپ کې واغستل صحابه ډېر ځان سره یو ځای کړل ولې سکیمو او د جامه د مسلمان چولې و نن هم داس ډېر تحریکونه چلیږي د مسلمان په جانمه کې د اسلام بدنامي کیږي د علماو بدنامي کیږي د نیکانو خلکو بدنامي کیږي د دې عبد الله بن سبا سکیم وکړو د دې ځان سره شي پکې دته په پته نه و چې دا سکیم دی ډیر عثمان غنی رضی الله عنه ګورا تاسو ګورنر منتخبونه پکې هغه سکیم وکړو ورته ځکه نه دینه خبر نه الله عالم ذات دی زه دې خبره نه خبر بیا دا تسلی وشوا پس خبرونه پس دا تسلی وشوا ولیکن دی عبد الله بن سبا ډیر خلک گمراه خلکو کې مختلف فتنې خوارې کړې د عثمان غنی رضی الله عنه خلاف ډېر سازشونه خوار کړل ډېر خلک باغیان کړل دا خلاف ډېر چا پیرا خلک باغیان کړل خلاف کړل دا ټول خلک د حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ خلاف یو ځای کړل کله چې مسلمانان حج ته لاړل د عبد الله بن سبا د خپل لښکر ته د خپل خلکو ته په دبا حمله کوو او اوس په دې شهید کوو او دا خلک د مدینې نه وځي حج مدینه به خوشي شي موږ ته به کار آسان شي خلک د حج لپاره ووتل حج ته لاړل پیدل سفرونه به ورځې به لګېدې د ګیر چاپېره نه چې خلک لاړل د ګیر چاپېره نه مدینه منوره محاصره کې واغسته دلته رالل د عثمان غنی رضی الله عنه کور نه محاصره وکړه ګیر چاپېره ته تاو شو بوت او دغه ډیمانډونه یې کول تر خلافت نه استعفا ورکړه استعفا به ورکړې کله به دې ولیدو عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مخکې نه فرمایلی عثمان الله تعالی ته عزت کمیز در پسر کوي او تبع غلو واسي د دې عزت کمیز نه مراد خلافت تبع خلافت تاسو نه کړی د دې تعبیر دا د دې خبره وضاحت ده عثمان غنی رضی الله عنه ورته فرمایي چې ما ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی د عزت دا کمیز په داسې نه وباسي زه خلافت تاسو نه پرې پدې اما کړي سي زما خلاف ټول پروپاګاندا دي غلط سازشونه دي شاته مختلف قوتونه لګیاري د بدنامولو کوششونه کوي ولیکن دغه ظالمانو جابرانو نه منل دغه ځای نه تحریک شروع شو او د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ پوری محاصره کو سلوي خرج دې په کور کې بندو سلوي نه ورته خوراک نه ورته ورکې
هر څه په بند اخیره کې کله هر څه کور کې ختم شو کور کې به تر کله پورې راشن کیږي وبوي اخیر عثمان غنی رضی الله عنه چت شو دایته یو تقریر ورته کوي ظالمانو تاسو کوی تاسو زمانه خبرې زه په مخ د ځمکه د الله خلیفه یم د مسلمانانو خلیفه یم دا ټول زما خلاف سازشونه دي تاسو په ما هر څه بند کړي دي په ما مختلف الزامات لګولي دي دا مخالف کوی هغه کوی چې کوم کوی ما د یهودي نه اخیستل په خپلو پیسو تاسو ما د هغه ګناه راکړه دا مسجد نبوي دې کې ما دنیا پیسې لګولي تاسو ما دې په مستند پرېږدئ دی ورته یې چارې دي دا به دې کور کې پرېښودل د نشته زموږ خبره به مني عثمان غني رضی الله عنه نه غلط کار وکړ بدې ظالمانو د خپل خبرې نه واپس ونه کړه اخیری په حضرت عثمان غني رضی الله تعالی عنہ حمله وکړه حضرت عثمان غني رضی الله عنه وایي د شپې خوب ولیدو د شپې خوب ولیدو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي عثمان غني رضی الله عنه په درجه روجي نیسي او د شپې به سکول د شپې به تلاوت او درجه به روجي نیسي د قران تلاوت په ډیر ځای تلاوت تراسته د شپې خوب ویني نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي عثمان سبب رستا روجي او جماعت بجرت کې درجه به روجي دنیا کې او جماعت بجرت کې د درجه حضرت عثمان غني رضی الله عنه پته و چې بنن شهید کېږم وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم بشارت راکړه د قران تلاوت تناستو دا ځای تلاوت کو فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم دا تلاوت فرمایي چې ظالمانو په حمله وکړه او دې سره دې ویني د قران په پاسه وایولا او د قران په پاسه حضرت عثمان غني رضی الله عنه شهید کړ دا د مسلمانانو عظیم خلیفہ چې دنیا کارنامې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره څنګه پسند او غزواتو کې امدادونه شروع کړی دي اسلام کې ډیر زیات امدادونه د حضرت عثمان غني رضی الله عنه کړی په غزواتو کې مختلف غزواتو کې ټول صحابونه به سامانونه زیات تراغستي د مسلمانانو امدادونه کړی دي مسلمانانو له سپورټ ورکړو دا ډیر مالدار سره او ډیر پیسې په اسلام نه بولي دا ځان دې په خلافت کې ډیر کارنامې شي دي مختلف محکمې جوړ کړې محکمو کې دنیا کارونه وکړل اسلامي نظام صحیح نافذ کړو په مقدس مکه او بل طرف ته د قران مجید عظیم خدمت کو قران مجید یو ځای راجمع کو په دې وجه ورته جامع القرآن وایي دا نن چې موږ تاسو تلاوت کوو دا کارنامه د حضرت عثمان غني رضی الله عنه دا قران راجمع کو او دا نسخې په مختلفه دنیا کې تقسیم کړي جامع القرآن د قران مجید عظیم خدمت وکړو محترم دغه سازش ته وجد عبد الله بن سبا يهودي ظالم ته وجد د مسلمانانو عظیم خلیفہ شهید کړی شو نیاز ساتي عبد الله بن سبا دې ظالم کوم سازش په هغه نه یو فرقه جوړه شو روابط یعنی شیعاګان هغه شیعاګان هغه وخت نه جوړ شو چې مشر عبد الله بن سبا يهودي او نن په دنیا کې لګیاري د صحابه خلاف مختلف ګستاخی کوي د خلفای راشدین په څیر کې خبرې کوي د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه پسې د عمر فاروق رضی الله عنه پسې عثمان غنی رضی الله عنه پسې دا اخته ګروپ چې د هغه وخت نه روان دي دا هغه باغیان دي چې د هغه وخت نه روان دي کوم باغ ګروپ کې عبد الله بن سبا يهودي جوړ کړو اخته عمل دی محترم دې ظالمانو يهوديانو کافرو د مسلمانانو خلاف وخت سازشونه کړی دي د مسلمانانو ناکام کول کوششونه کړی دي اخته کوششونه کوي وخت کامیاب شوي دي اوس دنیا کې لګیاري د اسلام جړې وباسي د اسلام بنیاد ختمي مختلف مسلمانانو کې سازشونه خوري د علماو خلاف د مدارسو خلاف د مساجدو خلاف د مراکزو خلاف د بدنامولو کوشش کوي چې دین خلک نشي او وخت خلک لګیاري د سوشل میډیا په اثر باندې د علماو نفرت عام شو د مدارس سره نفرت عام شو د مراکز سره نفرت عام شو دا د عبد الله بن سبا يهودي احکا سازش محترم د علماو سره د نیکانو خلکو سره محبت او تعلق ساتو د غلط خلکو سازشونو کې بنرازو خلفای راشدین د زموږ د امت مشران دي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعدار ملګري تیر شوي دي زموږ د اسلام عظیم رهنماګان تیر شوي د هغې قدر عزت وکړو د ټولو صحابو قدر عزت وکړو د صحابو سره محبت ساتو د صحابو سره محبت دا د ایمان نښه ده
دا د ایمان د پختوالي د خلل الله رب العزت تیرا خبر د ټول په عمل کې راولي د عثمان غنی رضی الله عنه دا عظیم شهادت دی الله رب العزت ټول اسلام د سربلندۍ ذریعہ وګرځي واخر دعوانا ان الحمد